د زیارت په ورځ باندې اډیشنل اسسټنټ کمشنر تخبای قیصر کونډي ټول ورځ په شیرګړ کې تیر کړه. د شیرګړ د غنی سوپرمال د مالک منصور خان د طرفه په غریبانو کې خوراکي مواد تقسیم کړه. د پدې سلسله کې د سیټي پلور مرز د مالک حاجی جان محمد او د غنی سوپرمال د مالک منصور خان سره ملاقات وکړه. د بازار چک او پیدل په بازار کې وګرځید او کتونکو د په غریبانو کې د خوراکي موادو د تقسیم د پاره ملاقاتونه وکړه. ټول ورځې د شیرګړ په بازار کې تیر کړه. د وړو د تقسیم جایزه واغست او په خپلې د وړو د تقسیم نگراني وکړه. او کتونکو د شیرګړ په بازار کې د سرکاري ریټ د وړو د تقسیم په خپل نگراني وکړه او جایزه واغسته. د رضاکارو سره د موجودو وخت په وخت د پلور مرز د مالکانو سره رابطه وکړه او د وړو د تقسیم په خپل نگراني جاری وساتله.